తామనం అల్లా స్థామనం సోగి యోమినేట్ రాలం అలే రోజా నిదా అది సగ్గడిది سو كم خوري نجم بعد كي دي ميك اب نبا خير اتركي متخنيجي كورا استاد كالج نم دير شكايتو نراغلي دي او كداجي ددي حركتو نو نستا خبر شو كانا نو گولاي بدن وباسي سو كم اپي زم نو وانم جي دسي حركتو نو كم خود كالج لا خان مي مجبورا کي نن سبا خوران پرنسپل سے بم ناراض تھے گورا یان جان کوئی کا تبر ال خامہ خسا کار گورے اپی زخدا سے محسوس کوم چی زیو چرایا ما مت جن کو کیسا خاص اٹریکشن نخ کاری حلقانو تا ٹرک کی گم حسن میں غواڑی چی حلقانو کی مستیانے ہو کم ہو گڑی گم نو سکے آپی مڑ گئی سا آگا چی سفیل گئی تا تے صفا ہوئے صرف ہوئی گم زبا وجود مال اجازت نہ راگے زہا لکانو ہوتے حرگتو نہ حکم شٹ اپ دا خلا دی بند کا کدا جی واوری دل نکور کی بدی بندیوان کی او دا کالج مالج نہ با پاتی شیخ ہاں ہاں نیم گڑے گڑے وقت نمک کے گما تا پیدائش کشتا کسو نشتا تا دا پلار دے او دا مور تا پلار قبر کرے دے چکم اللہ تا خوخ ندے تا مور شرک کرے دے قرآن کی واضح راغلی دی کہ شرک گناہ کبیرہ دا تا خالق تا مالک تا رازق دے دے او تو تو پا بابا گھان وانے گوشتے دے شوے تا مور شرک کرے دے حق حق اللہ حق اللہ تا دا تخلیق ظاہری و باطنی دوڑ پا تکمل کے مصروف دے ٹول توجہ پتا دا دا مایا چی تخلے پیدا کرے او بس نا نا نا
بلکې هر انسان د تکمیل په مرحله کې دی ځکه چې رو رو او ډېر په کلکه خپل حیات ورسی مونږ کې هر انسان په انتظار کې دی ځکه انسان یو نامکمل فنکار دی الله تعالی جل شانہ مونږ هر انسان سره انفرادی معاملہ لري ځکه چې نسل انسان ډېر دی او ماهرانه خطاطي نفیس فن دی ځکه چې په تصویر کې هر نقطه خپل یو اهمیت لري حق الله حق الله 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 مرجانی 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 چه شو سو شو چه مرجانی بیا بیا سو شو ها سو شو بله ها لیشا لیشا بازا تمشریکه چه تاشر کړی دې چه ستاسو دا ماته ملاویږي زه به ډېر ستاسو بچیو ایا نان بچی تا تا خو بولی دو او یې دې بچی خو خو اه بچی بابا بابا څه شو بابا خسته خبرې ما ته کولې بابا څه شو بابا زه بابا پسې ځم نه زه بابا پسې ځم بسم الله بس بسم الله بس السلام علیکم نن زموږ کوم ټاپک ته هغه دی میوټیشن څه ټاپک ته میوټیشن تاسو میوټیشن بارے کې مخکې تاسو معلومات شته میوټیشن څه ته وایي میوټیشن چې کله په ډی ان ا کې تبدیلی راشي نو هغه ته موږ څه وایو میوټیشن هغه په کروموسوم کې هم کېدای شي په ډی ان ا کې هم کېدای شي او په جینز کې هم کېدای شي د ټولو ته موږ یو ټرم استعمالو هغه ته موږ میوټیشن وایي په میوټیشن کې دندې یو چینجز چې کله په کروموسوم کې راشي نو هغه ته کروموسومل ایبریشن وایي څه وایي کروموسومل ایبریشن وای اوس تاسو ته پته ده چې فیمل نه دوه کروموسوم راغلي او میل نه وای راغی نو میل نه خو طریقه کار ټیک ته یو کروموسوم په کار وای اگر راغی او فیمل نه یو په کپ ځای دوه راغلل د یو کروموسوم دوه کاپیا نه راغلي نو هغه په رزلټ کې تاسو را دیتا یو ایبریشن راغی او دیتا موږ وایو ایکس ایکس وای او دیتا موږ سو وایو جنډر تاسو ته د تاسو نه دی ویل په کار تاسو ته دونه تعلیم څه فائدہ خان تر اته اوس وای چې تاته او ریما ته موږ سو وایو ایکس ایکس وای ک هجړه ک نرخزه ک کوسرا یو کین کال بای اور نیمز تاسو موږ زموږه نیمه خسته لشي دټس انف خامره ته ایجوکیټډ تاته او موږ ترانس جنډر وایو Thank you.
سوچ هم وکړی چې ته په دې حد پورې غورځېږي. زما په وهم او ګمان کې نه وه دا خبره. دا چې زما هېڅ قصور نشته. غلی شه ګنې رام دي. زه ډېر شرمنده یم تاسو. نو سر تاسو خفه نشئ، په زړه وانخلئ. تاسو له چې نن ما تکلیف در کړو نو اوس هم وخت شته دی چې دې موږ سمې لارې ته راواړو. ستاسو ډېره مننه. واقعي چې موږ دله هغه توجه ورنه کړې شوه کومه چې ورکول پکار وه. زه تاسو ته سوری ویم چې نن ستا دپاره ستا پلار پرنسپل ته سوری کوي. دا ومنه چې ستا پلار د قومي اسمبلۍ یو ممبر هم دی او زموږ د یونیورسټۍ یو پخته ډونر هم دی. لږ شرم وکړه. وته اوسه تا کله دا سوچ کړی دی که ستا د دې حرکتونو نه میډیا والا خبر شو یا زما سیاسي مخالفین خبر شو نو زما عزت به تباه او برباد شي؟ کړی دی دا سوچ؟ سوری داجی. او مای ګاډ، د ملک شباس خان یو زوی او هغه میجړه شیمونیو. کام ډاون شباس خان، زه هم دا نه غواړم چې زه د خپل یونیورسټۍ یو ذهین سټوډنټ د خپل یونیورسټۍ نه وباسم. خو پلیز یو چانس دله ورکوي. او که بیا یې داسې حرکت وکړو نو کیک هم اوټ وت نو اینی هزیټیشن. وایي باسي لته ورله ورکوي د کالج نه بار کوي. او تم واوره، که د یونیورسټۍ نه وایستلی شوې نو په کور کې به دې مزه نه وي. مایند اټ. ځه رکشه، ځه ګاډي کې کېنه، ځه. ایان، آقا رحیم آپلا راو لے گا. یو زلی بیتا ستا سوری کون دی. انشاءاللہ ستا سو دو دونیشن چیک ما تیار کردی دی درزر بتا ستا میں دوشی. تینکی سو مچ سر. تینکی. تینکی. سره بزنن بولم وکشه بشر مور دو شان بولم من بس تا فاشم من بدي خوخشم وکشه لا روح سره فا ملک ملک سے بس کہ بس کہ ملک سے بس کہ تا کله غور کړی دي چې ته ځان نسو جوړ کړی دي. اے مکمل جوړا دي، مکمل جوړا دي. تا ته نه دا پښتنه کړی ده چې ته په کم لار روان دي. کم خواران دي ملک سے ما ته هوای کنه سچل شوی دي ما خو پوی کنه ملک ته ته پته نشته چې ستا د زوی په کم لار روان دي. څه حرکتونه کوي اے د هیجړاګانو په شان. ملک صاحب نو الله داسې پیدا کړی دی کنه زه دې کیسه کولی شم. دا د مور کاری د مور چې اولاد له تربیت ورکړي چې هغه به څنګه ګرځي، څنګه به خوځي، څنګه به خوري سکي. تا ته پته شته د دې یونیورسټۍ نه ما ته پرنسپل فون کړی و وایي دې په کلاس روم کې کړېږي ډانسونه کوي ډانسونه. ایان پاسا پاسا اتریگا دادا ساورم ها پاسا شابا مالا جواب راگا شابا مالا کو مو جانے وہ دیکھتا
ودي كتل لاس في دجران قال بشال خوزي كنا دجران قال ملك سيب ملك سيب ملك سيب ما سيكا ملك سيب ما سيكا ملك سيب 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 ملك نه نه خو جانی دا جی ظالم نه ده دا جی خو زمون خید پار دسی وی دا خو زبت دسی ویم چه پیدا شوی نیم گریم اور ما تا پتا دا چه زب ام دسیم زما تخلیق دسی شوی دے زما تخلیق دسی شوی دے رور جانی مونگ با درلا مونگ با درلا دا قرآن پاک ختم کو چلا دی زر تر زر خکی نرور جانی اللہ با دی خکی ان با دخبر رور جان دا پرش پاو رز دو آگانی کو آرام سر آپ بھی امور جانی سشوان دا جی لے پائی اوڑی دی اس پراشی آپی خور جانے تا صبح سبالا کالج تم دیکھنا دا سیو کے دا سولار شے اتش سیدا زخو مشکل دا چھے لار شم تا سو رامو کے تا ادشا زنگ فکر مکو مون با لار شپا رام نا خیر دے لار شم عالم ابو چیزر عالم رو تو سپا سما ما تا پتا دا چطلیر دکمند و غمگینی خدا دا تقدیر لک دے خدا تقدیر لک چی سوی او پزان تیرے تا دی دنیا تا یو خاص مقصد دا پارا راغلے تو صرف تنا ټول مخلوقات چې کوم په دې دنیا کې دي هغه یو خاص مقصد لپاره راغلي دي مونږ انسان چې کوم مشرف المخلوقات دي ټول نیمګړي دي صرف ته نیمګړ نه مونږ چې څوک هم یو چرته هم یو مونږ خپل ځان د دننه نه نیمګړي ګڼو مونږ ته داسې ښکاري
چې موږ نه سرک شوي دي او موږ هغه بیرته اخیستل غواړو. موږ ډېرو ته پکې دا معلوم نه دي چې موږ نه رک څه دي. کومه ورځ چې دا معلومه شي تو په خپل وجود کې پوره شي. دا محنت غواړي، همت غواړي، حوصله غواړي. په دې لاره کې ډېرې کندې دي او ډېر ازغدي او دا به زغمې الله به خپل منزل ته رسېږي. حق الله حق، حق الله حق. نیازبین دی نوستی تا لارو کنه؟ نه دا آقا حالت دی نوستی دی تلو خلانه دی کنه. دیر اخ خبره ده، دیر اخ خبره ده. چارو دا کور اونزی پا نور اصلا انجام مواری. او گورا پا دی خبره خب پوی که خب پا کلاو و گونوی پوی که که انده دا سیارکتو که کنه دی یونوستی نا بی پاسم او کور که بی طول عمر دا پارا بندیوان کما بیا دی کئی مزی پوشوی کنه. زبا گوری زبا دی که اس لحاظ نکن داغا. او ها تو کور نه بور بالکل بار پرې نه دی او د دې جیب خرچ هم مانن نه بند کړو. ایس پیسې بوله نه ورکې بس خورس کې دي صرف د تاسې خلکو سره به هم داسې کې زه نه ځمه. ناشته تیاره ده؟ اے نه مې تیریږي د دې حلخه مې ایس سم نه تیریږي چې تر څو پورې دا غمجبه دلته ده او په دې غمجبې باندې مونږ اورېدلي یو. الک سوان زلمی شو پخپله ایتنا دروس پوری پختانو نکلا چه تسی سوکی او اس چوب دور خواڑی دی نو اس چغی وی ریمبو گاڑی اوباسا حالت خلکو سره ناسته پاسته پرېږده ښه مورجانې دغه خلک غلط نه دي دا چې غلطو خلکو سره نه هندی دی دا چې ښه سړی نه دی. چپ شه ویښ دی لا ودره دی فابه وړي ودرې که نه ولی زه سه دروغ ویم دا جی چې په ډمانو اجلاحانو باندې پیسې غورځوي د خپلې مور په خیرات کې غورځوي. وی وی د ځان دشمنه بیم چپ شه که وای ورېدل نو اوف به راشي مړ به دې کي او بیا به دې څوک د خلاصي نه وي. مړ مې دي کي که نه مړ مې دي کي چې زه هم په سکون شم کم از کم ما ته خو به پته ولګي چې قصوروار زه یم یا زما مور و پلار. زه یم قصورواره زه یم خطاکاره
بچے دا گناہ ماں کرے دے ماں چتا میرا اوڑے کما تے پتہ نہیں کنا چتا پتہ سے نرخ دے خیجی تو پیدا کی دوسرا رب میں مل کرے وے نہ ہو جانے زوس کم جون دے ہم سخنه د کوریم اونه د کور زمانه سپکی دغلیک شوی دی زه یو هیچلایم زرا یو نیمګړی روح عمر جانې پیخې نه تیخته نشته چې څه زما په نصیب لیکلی هم آغا شان بکی گی هم دا زمان لار دا هرم پا دی لارا بززم با تس نانا کی گوری نسو چی دا جیب خرچی برا باندی بند کو با بچی بل تعلیم باندې توجه ورکا ته ډیر لایک سټوډنټ یې خلکو دې څومره صفتونه کول بچي غټ سړی جوړ شه د خلکو دپاره یو مثال جوړ شه بچي تاسو دې جمع پونجی نا اللہ دن کی خواہم زبوز دخوین دو ناخ لما کمکلی خوین دو نروریان خرچہ اخلی نا ورکی پوشوی سچلو شوکر دا جی پا ماما دی خرچہ بندکا زخو پخ پلا گٹلے شما اللہ تامنم اللہ تامنم